ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محترم حاضرین د بیان نامخ کې دستاسو نه معافي غواړم منګ الله سبحانه ټیم مقرر کړو زما شپه پیښور کې وه او اوس د پیښور نه رالم په لاره راشو د هغې د وجې نه لږ لیټ شوم په بار کار کې د الله حکمتي په دې کې به هم څه حکمتي موږ ته د هغې پوره پته نه لګي زموږ محترم ورور عبید الرحمن قرآن کریم اختتام ترسولے ہو دائی دو والد سے خواہش ہو اللہ دے اغیلہ جنتون اور کی او اللہ دے پاغت ذائق کے خوشحال کی آج مانا دعوت راکڑے ہو زوم بدے نیاد باندے راغلیم چې د قرآن کریم دا یو سورت دا غي مطلب وام او الله دې د دې اجر او ثواب د دې والد سے تور سي قانون دا دې چې کله یو خوشالي راځي نو خلق خپلوانو لا زړه پوری عزیزانو او دوستانو لا دعوت ورکړي غم راضی نو پائی کی دعوت نہیں پائی کے عزیزان خپلوان دوستان اگئی پخپلا باندے حاضری کئی خوشحالی دو قسمئی یو دنیاوی خوشحالی او یو دینی خوشحالی دنیاوی خوشحالی مسلمانانو مناوی کافرو مناوی ہندوانو مناوی او دینی خوشحالی آدم مسلمانانوی اگر پاگت طریقہ باندی چغد جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کمی طریقے ہوئے وعدہ کی خوشحالی دعوتی ولیمئی نبی علیہ السلام ہم دعوتی ولیمہ کڑے ہو صحابہ کرام ہم کڑی ہو پائے کی دعوتوں نے اور کڑی ہو
دا سے قرآن کریم اختتامی ندام یو خوشحالی دا بعض صحابہ با قرآن کریم چی آخر تورسو پل بچی وی راغن کرل آغای مخیوے قرآن ختم کر بچی راغن ڈول خپلوان دوستان راغن ڈول آخ پلا خوشحالی اخیارا کول چیزا پدی خوشحالے ما چه اللہ توفیق او طاقت راکا او ما دا اللہ کتاب ہوئے او دا اللہ کتاب میں ازدہ کم دا خوشحالی دی اللہ پا دائی باندے ہمیشہ راولی او دا دائی کور دی اللہ ہمیشہ دا خوشحالو مرکزو گرزائی پا دی دنیا کی بنی نو انسان دا کلن چه پیدا شوئے دے نو دے جوان تیرائی دا جوان دا پا مختلف مراحلو پا مختلف طریقو باندی تیری کی کلا جوان دے دا مور پا گیڑا کی او دا اس نا خبر نہیں کلا جوان دے معشومی منڈے او تاڑے وئی ڈوڑایا او بوتے ضرورتی بوجھ پا بل باندی کلا انسان ظلمیشی نو بیاغ سان تا طاقتور وئی پالوان وئی قوت والا وئی بیا یو وقت راشی چه انسان بڑاشی کمزورشی ویخت سپین شی لاس اخپی ریگ دی نظر کم شی غاخون پریوزی او دا تمد زوانای او دا طاقت اگا ختم شی بیا بدی انتظاری چه مرگ برازی زبر دنیا نظمان او ما چه کم اعمال خکڑی دی آبا میں پکار راشی او چه کم اعمال تے ناکار شوی نو دا اللہ نا معافی خوڑی اللہ تا جاڑی چه اللہ نپوئی دما ما تا معافی ہوکا خود دی عمل تلل معلومول بکاری چه کم یو عمل بخی او کم عمل بناکاری دا تلل دا عمل سم چه دا گوڑی دا پارا تلا دا جوارو او غنمو دا پارا تلا دا دا کپڑی دا پارا گز دے میٹر دے دا زمکی دا پارا پیتا دا نو دا عمل دا پارا ام یو طول دے او چه پاگی او تلی نو تا تا پتاو لگی چه دا خواہ عملو او دا بد عملو آغا طول آغا تلا آغا قرآن و سنتو یو عالم وی کتاب سنت لی سیرفیون کتاب سنت لی سیرفیون بلوت الناس فی هذا المحکی قرآن او سنت زما کا سوٹائے دا سمجھ زرگر سرگوری او پاکانی امخی کا سوٹائے ہوتا ہوئی چدا سردی او کدا پیتل دی کتاب سنت لی سیرفیون بلوت الناس فی هذا المحکی قرآن او سنت زما کا سوٹائے دا پدے باندے میں خلق تللا فَمِنْهُمْ زَائِغٌ لَا خَيْرَ فِيهِمْ وَمِنْهُمْ جَائِزٌ تَجْوِيدَ شَكِّ نو بازی کاغدی اس خیر بکی نیشتا بازی لاؤسم شکی پرات دی یرا منگ دا چاو منو او چاپ سے لاڑ شو طول دا دیر پارا اللہ قرآن را لے گلے ہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت اگا منگتا طولو پاہی باندی تللو دی وجہ قرآن کے اللہ وئی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ندے دا سکار سنجید خلق گمان دے چارسو گمان والا دے سنجی خلق کوئی مڑا منگا ٹول مومنان یو ٹول مسلمانان یو دا سے ندا چھ بساسی مسلمان دے
پلاری مسلمانو نکی مسلمانو بده مسلمان دے نا نا دری شرط دیو فلا وربک لا یؤمنون نددا سکار سنجد مخلوق گمان دے اللہ وی زما بذات دے قسمی ایمانو علا کامل ایمانو علا نشکی دے حتی یحکموکا فیما شجر بینہم تراغی چستا سنت فیصلہ کنو نگرزائی آغا مسئلوں کی شددائی درمیان زراغلی یو پسنت و فیصلہ کئی دوین ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضیت بیا انمو میخ پلزلونو کی تنگ سیا داغینا چستا سنتوی فیصلہ اکڑا او درم شرط وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا بیا ہم غاڑک دی استا سنتو تا بیا غاڑکی خودل یو دا چی غم و خادی با دا پیغمبر پاک پر طریقہ کئی دویم دا چی پاگی با تنگی نا او درم دا چی دانا چی اوزالی اکر آواز دے دا غلق درون کا دا کرنگ کرنگتے ہو باسا درم دا چی بیا ہمیشہ دا آگی تابداری دانا چی اورازی امانی او بیا بلا رضی انکار گئی اورز برگی بلا رضی تے شیطان بیا بل نہیں ہو نا چی پا یو حساب باندے روانی یو شان تابداری دا سنتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو سنت اگا حاکمو اگا فیصلہ کنو او قرآن کے اللہ برزائی وئی وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى چاچ خلاف گرد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس دالینا چدتا سنت طریقہ معلوم شوا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ روان شبید لارد مومنانونا چاہیل ایمان پرنا باندی اغسطوا بعضی خلق وئی منگا حدیث منو ایمان نمنو دو وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ مانا وائے صدا آغا مومنان چاہیل ایمان پرنا اولار اغسطوا دا غی لارے پری خدا دا پیغمبر پاک طریقے پری خدا نو اللہ وی نولیہی ما تولا ونسلیہی جہنم وابیڑو کم طرف تشدی اوڑی دا او دنو کدل جہنم تا وسات مسیرہ بد زائد رات لو دا جہنم نوارز میں دا کو چدار سے دا پارا یو طولو دا عمل دا پارم یو طول دے نو کتا یو سڑی نے جوار آلی غنم آلی گڑ آلی اور دوائے مالے یو من جوار راکا یو من غنم راکا اور گوڑ تلاڑ شی ابو جائی کی در لوا چاہیے اور آڑی نو توائے نرورا دا خوبا تلو نو کاغای لاس کی اچھت کی وغوئی مندی ماؤ تلل تب امانی نتی بیان نمانی زکا دوار توائے سے پدید تلا نپوئی گما تاو بلاس کی را اچھت کا توائے مندی نستا پدید تلا خوصا نپوئی گم زکو آگا تلا باندی پوئی گما چکما حکومت رائش کڑی دا چه داغی دا پارا کلو گاندی داغی دا پارا دڑائی دا داغی دا پارا من دے نو رازدر دے خواہ کی یو مشین تا بلار شو یو زائی تا بلار شو چاہے کی کانٹائی یو تلائی چپاگی اترو خو چکل یو سڑے یو عمل کئی اگوئی بس دانے ایک عمل لے نو تی داغا سی منی
هغه ته دا نه وایي چې راځه لږ په تله وتړو ستا په دې تله خو زه نه پوهېږم چې ځان نه یو عمل جوړ کړي او بیا وایي دا نیک عمل دی او دا ښه کار دی زر کوئی ولې دا څه بد کار دی ذکر به کوي او چغې به وباسي او چې ورته وایه هلکه دا مه کوه وایي قرآن کې ویلي چې الله یادوي یادوي خو طریقې دکه وداتئ چې کې وایه کلمه من وایو لا اله الا الله محمد رسول الله پورا کلمه دکه ده خو کله چې مؤذن اذان کوي بانګ وایي نو په آخر کې هغه وایي الله اکبر الله اکبر نو بیا آخري کې څه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله ورپسې وایي تا ورته چاته ویلي چې دا محمد رسول الله ویل څه بد کار دی چې ته نه وایې او که کوم یو مؤذن په بانګ کې ووایي دا چې لا اله الا الله محمد رسول الله ټوله محله به ورپسې راغونډه شوي ځان نه دی بانګ جوړ کړ بانګ خو داسې نه دی نو که هغه وایي ولې محمد رسول الله ویل څه ګناه دی ټول ورته وایي او دا دې پکې د ځان نه جوړ کړل دې ځای کې په اذان کې نشته نو زما مهربان چې د پیغمبر پاک نه یو شی نقل نه صحابه نه نقل نه او دی کې نو دا هغه طریقه ده چې دا په ټول د پیغمبر نه ده برابر دا په ټول د قرآن او سنت نه برابر نو بعضې خلک وایي یاره ټول ښه خلک دی ټول یو شان دي یاره دې ټولو ته ښه کتل پکار دي ایره بیا اختلاف جوړیږي او غږ کول نه دي پکار نو ته چې موس کې سوای ته پې پوهېږي اول خو د موس په مطلب باندې ځان پوه کا سوره فاتحه ته وایي په موس کې او په موس کې تا اول د الله تعریف وکړي صفت وکړي بیا خپله عاجزي ښکاره کړي سوال کې د الله نه ایاک نعبد و ایاک نستعین نو بیا وای خلک درې ډلې دي یو ډله پکې ښه ده دوه پکې ډېر ناکاره دي هغه یو بیا د هغه بلې نه هم ناکاره ده نو په موس کې خو دا وای موس کې وای اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین درې ډلې ذکر کې یو صراط الذین انعمت علیہم الله مونږ کلکې په لار د هغه کسانو چې تا انعام کړل په هغوی باندې دویمه ډله غیر المغضوب علیہم چې نه دي هغه چې غضب شوی دی په هغوی باندې او درېیمه ډله ولا الضالین نه دي هغه چې هغه دي حیران او پریشانه نو خپله خو دې لاس په نامه ایښی دی مخ دې قبلې ته دی او دس دې کړی دی او خلک درې ډلې کې یو هغه دي چې الله پې نعمت کړی دی یو هغه دي چې سره د علمه ګمراه شوي دي مولیان دي او ګمراه دي او درېیم هغه دي چې هغه امیان دي او حیران او پریشان دي او په غلطه لار روان دي نو الله د هغه دوو ډلو نه مې وساتې د یوې ډلې په لاره مې کې تا خو خپله تقسیم وکړ خپله تقسیم کې او چې موږ هغه کوو یاره دی په مولیانو کې اختلاف پیدا کوي دی په مسلمانانو کې اختلاف پیدا کوي نو اختلاف خو تا پیدا کړ یا خو د موس په مطلب نه پوهېږي یا موس کې خو ځان پې نه پوهه کې نو که ځان پې نه پوهه کې نو الله وایي ارأیت الذی یکذب بالدین
خبر دا غسڑینا چغدر جنتیا گئی دو قیامت فذالک الذی یدعو الیتیم دا غسڑے دے چٹیلی ورگئی یتیم لا ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون اللہ وی ہلاکت دے گا کسان اللہ آگا مسکون گلا چاگئی مطلب دے مزنبی خبر دی نموز کے آئی کی سورہ فاتحہ ہوئے پا مطلب زان نبو کے بیاوائی ٹولی او شانتی دی ٹولی او شانتی دی یو آگا دی چا پا سمالار روان دی چا باغی اللہ انعام کرے احسان کرے یو یہودیو یو مسلمان عالم دیوی وی تاسو من خلاف کوئی او مس کے دعا کوئی چی اللہ من تدائی لارو خے وی من کلوے لی دی وی تنوائی صراط والذین انعامت علیہم داغا چاپ لارم اکلا کی چتاب انعام کرے او انعام کو اللہ پا من کرے ذکر قرآن کے اللہ وی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی الذی انعمت علیکم او بنی اسرائیلو یاد کئی زمان اگر نعمت چھما کردے پتاسو نو قرآن کے ثابت دی چھے اللہ پا منگ انعام کردے اور دعا اللہ داغا چالار راتاو خے چھتا پہ انعام کردے نو آگا مولا پا پجبیر کے قرآن نہ ہوئے لے نو آگا غریبہ سے گولا جواب نہ ورتا چھے پجبیر کے قرآن ویلے یا والا جواب ورزی یعنی کلمنگ یاو چڑے ہو یاو طالب ہے نو آگا ورتا ویلیو چاو دغا سے دا خوار بسی وی غیر المغضوب علیہم داغا چالار را دوگے چی تابی انعام کردے خود ندیاغا چی غضب شوے دے پاگئی او تاسو باندی دو خدای غضب شوے دے اللہ وی لعنہم وجعلا منہم القردۃ والخنازیر وعبد الطاغوت تاسو باندی اللہ لعنت کردے غضب درمان دی اللہ کردے او اللہ ورپسی وی غیر المغضوب علیہم پتاسو غضب شوے دے موقع آگا منامن علیہم یادو چی غضب پہ نہیں شوے نو غیر المغضوب علیہم چی ندی آگا چی غضب شوے دے باغی ولضالین اور ندی آگا چی غدی حیران و پریشانا چی حیران و پریشانی یہ رمنگ چاپ سے لاڑ شو لکہ اکثر امیان وی یرد مولیانو اختلافات دی دیر زیادو و دی طول مولیانو بادی با پابندیو لگو کرن دی طول مولیان نبا مخوارو دی طول مولیانو خلاف بشورو کو او دان لبانو گوری یرد آد مولیانو اختلاف دے و یوازی دی مولیانو دے یو سورہ دی پس باوی نہیں کنا پوجرو کی با غوبلی یو با گھٹی تخیجی زدمین برای لائی کے ماں بل باوخی جی ماڑی رتورا کڑی دا زلائی کے ماں ستاسو اتفاق دے وایا ستاسو کم اختلاف دے دو دکاندارانو اختلاف دے یو وی ماں سکا خاگوڑا دا چاہ دیرا خاگوڑای پیروے پہ نرازی بل وی ماں سکا خادا نو تسوائی زاڑو دا گوڑی چاہ نسکما یو نا دو چکای راڑی دا بلنا اکور کمانڈری تا وی جدا جدا چاہتے پخا کا اگورا چی بکمی خیر راضی ہے بکمی نرازی اگیلا خو پوئی گی صرف دین لا نپوئی گی دادی ملا تا پری خودے زمان میں عربان دا دین زمان دے و دا ستاؤم دے او دا با علکی چھتا پتلا پواشے چھتا پتلا نہیں پوانو تا تلل نشی پورے او تلا دا عمل دا قرآن و سنت نزان پا قرآن پویا کا
قرآن اوایا، قرآن زدکا. ٹھیک ہے کہ پورا علم نشی کولے نو دا قرآن ترجمہ خو زدکا کنا تب مقبلہ پوشی چه کما خبر حق دا دا قرآن سر برابر دا، کما خبر حق ندا و دا قرآن سر برابر ندا. دا دیر خوش قسمتی دا چنن زمان عوامو قرآن کریم زدکا. ترجمه دا قرآن شروع دی، زمان کا مارگری خدمت کئی، قرآن کئی، خلقو تاغا تلا کئی چه دا تلا دا عمل دا اوپی جنا چه بیا پی عمل خپلو مطالعه دا بل پی مطالعه. اللہ دی ما او تاسولا دا عمل کولو توفیق راکی. چونکہ دا جمعی رز دا علماء کرام با تیارے کئی خپلو پل جماعتونو تبزی پدے لگ بیان اکتفاقوں. اللہ دا زما استاد ذریعہ نجات وګرځي او اللہ دې ځای کې ډېر خیرونه او برکتونه واچي. دعا